نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. دا زمون څلورم درس ته په دې خبره چې په مړو پسې صدقات، خیراتونه، دعاګانې کول د دې ثواب ورته رسیږي. په دې کې د چا اختلاف نشته. هغه کم خلک چې معتزله ځان ته وایي، هغه معتزله په دې کې اختلاف دی، او دا آیت کریمه د قرآن کریم استدلال کوي چې وان لیس للانسان الا ما سعى. انسان ته صرف هغه څه پیدا رسوي چې ده کړي. او دغه حدیث د مسلم شریف نه چې کوم د استدلال کوي چې کله مړی مړ شي نو په ده پسې عمل ختم شي مګر درې عملونه چې کوم ده ورته پیدا رسوي. د هغې جواب مخکې درسونو کې چې کومه دی مختصر طور وشو، نور تفصیلي نورو کتابونو کې موجود دی. او دغه آیت کریمه نه چې کوم استدلال کوي د دې ما تاسو ته مختصر عرض کړي چې په دغه آیت کریمه باندې کوم تفسیر راپورته کوي، هغه ټولو د دې جوابونه کړي دي. او زه صرف د یو کتاب په حواله باندې چې عمدة القاري دی، شرح صحیح البخاري دی، او د هغې جلد دریم دی او صفحه د هغې 177 ده. د هغې په حواله به تاسو ته جوابونه ذکر کړم. 8 جوابونه علما کرام د دغه آیت کریمه د استدلال نه معتزله ته کوي. خو دې نه مخکې چې امام عیني رحمت الله علیه کوم خپل نظر پیش کوي په دې خبره کې چې آیا مړو ته ثواب رسیږي که نه رسیږي، نو دی فرمایي چې خطابي فرمایي دا کوم حدیث پاک مخکې تیر شو نو په دې کې دلیل دی په دې خبره باندې چې مړو ته تلاوت د قرآن کریم دا ثواب ورکوي او دا ورته جایز دی. لأنه إذا كان يرجى عن الميت التخفيف بتسبيح الشجرة، وکله چې دا امید مونږ ساتلی شو چې مړي باندې کومه ونه ولاړه ده، کوم بوټی ولاړ دی، هغه تسبیح وایي او د تسبیح د وجې نه په مړي باندې په عذاب کې تخفیف راځي، نو فتلاوة القرآن العظیم اعظم رجاء و برکتا. نو تلاوت د قرآن کریم په مړي پسې کول دا خو بیا ډېر لوی چې کوم دی ذریعه د امید ده او ډېر لوی برکت پکې پروت دی. او بیا وایي قلتو اختلف الناس في هذه المسألة، په دې مسئله کې چې آیا مړي پسې ثواب رسیږي او که نه رسیږي د بل چا د عمل، په دې کې علماء اختلاف کړی دی خلکو. فذهب ابو حنیفه و احمد، امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه دې ته تللي دي الى وصول ثواب قراءة القرآن الى الميت، هغه رسېدل د ثواب د قراءة القرآن مړي ته. خو دا به د قراءة القرآن کې اختلاف دی، په ایصال ثواب کې اختلاف نشته دی، په دې کې اتفاق دی، اجماع د علماو ده. خو په دې قراءة القرآن کې د علماو اختلاف شته دی. امام حنیفه رحمت الله علیه، امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه د دې د وصول قایل دي چې د قرآن کریم تلاوت دا مړي ته ثواب رسیږي دی او دا جایز دی. او بیا روایت راوړی دی د ابوبکر بن نجار په حواله خپل کتاب سنن کې نقل کړي د حضرت علی رضی الله عنه روایت دی. دی فرمایي چې ان النبي صلی الله علیه وسلم قال، نبی علیه السلام مبارک فرمایي څوک چې یو کس تیریږي په مقبره باندې او دی 11 کرته قل هو الله احد سورت وایي او بیا د دې د اجر چې کوم دی مړو ته وبخي، نو الله تعالی دې انسان لره اجر ورکوي په هغه عدد د امواتو. څومره مړي چې د مقبره کې پراته دي د دې د عدد په لحاظ باندې الله تبارک تعالی دغه ویونکي ته ثواب ورکوي. او دغه رنګې په دغه کتاب کې یو بل روایت راوړی دی، بیا د انس رضی الله تعالی عنه روایت دی چې دی فرمایي چې څوک مقبرې ته داخل شي او سورت یاسین ولولي خفف الله عنهم یومئذ، الله تبارک تعالی دا ټوله ورځ د دې مړو نه هغه عذاب په دې سره چې کوم دی پورته کوي او سپکوي دي. بل روایت د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په حواله راوړی دی، فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل من زار قبر والديه، چا چې د مور پلار هغه قبر ته ورغی او احدهما یا د یو قبر ته ورغی فقرأ عنده هلته چې تلاوت وکړو ایت د سورت یاسین ولستو غفر له، نو الله ته ګناهونه معاف کوي. ډېر روایت بیا دلته کې راوړي دي او دا دعا بیا راوړې ده چې دا څوک ولولي نو الله تبارک تعالی مړو ته پای باندې ثواب ورکوي او دا ورته رسیږي. او بیا ولاندې لیکي چې امام شافعي رحمت الله علیه د قراءة القرآن د رسیدونو انکار کړی او امام نووي رحمت الله علیه ودا ذکر کړی. زه وروسته ذکر کوم د امام حواله روانه ده. خو امام عیني ته جواب کوي چې والاخبار المذکوره حجة علیهم، دا کوم روایت چې ما ذکر کړل دا په امام شافعي رحمت الله علیه باندې حجت دی. کدی کې خدا ذکر شو کنه چې قرأت قرآن کریم د دې ثواب مرتبخل دا پسې رسیږي. نو دا صرف په دیوه خبره کې اختلاف د علماء راغی چې قرأت قرآن کریم مړو ته ثواب رسوي که نه رسوي، په مطلق ثواب کې چا اختلاف نشته. او اوس علامه عیني فرمایي ولكن اجمع العلماء، اجماع کړي علماء کرامو
على ان الدعاء ينفعهم ويصلهم ثوابهم، چې دعا چې دا مړو ته فایده رسي، ينفعهم مړو ته فایده ورکوي، ويصلهم ثوابه او د مړو ته ثواب رسیږي. لقول تعالی هغه قول الله تعالی راوړي چې مخکې ما خطبه کې ولوستو چې والذین جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان، سوره حشر 5 آیت. چې الله تبارک وتعالى د دې خلکو صفت کو چې ورستو راشي او بیا داسې وایي چې الله موږ ته بخښنه وکړي، زموږ غرونو ته بخښنه وکړي چې مخکې په ایمان کې تېروتي دي. دا وایي دلیل د دې خبرې دی چې دعا مړو ته چې کوم دی هغه رسېږي. او شرح العقاید کې علامه طبطزاني هم ذکر کړي دي چې د ژوندو په دعاګانو په صدقو کې او په استغفار کې مړو ته فایده ده او درته رسېږي. وایي نور ډېر آیتونه چې کوم دی قرآن کریم وارد دی په دې باندې او بالاحادیث المشهوره او په احادیث مشهوره باندې په دې خبره باندې استدلال کولی شي. هغه به حدیث راوړی دی چې اللهم اغفر لاهل بقيع الغرقد. نبی اسلام چې کوم دی د جنت البقيع ولې لپاره دعا کړې ده مغفرت کنه، د مغفرت دعاګانو لپاره بیا هغه راوړي. بیا دا بل یو حدیث چې اللهم اغفر لحينا وميتنا کومه دعا او جنازه کې وایو وغیر ذلك. او دغه رنګ چې کوم دی نور هغه روایت راوړي دي. بیا ډېره خبره امام عیني رحمت الله علیه هم دلته وکړ کړي او ډېر د غیر راوړي دي روایت راوړي دي. خو هغه نه اکثر روایت مونږ چې کوم دی مخکې ولوستل. یو روایت یې راوړی دی چې د حضرت انس بن مالک رضی الله عنه روایت دی، فرمایي انه سأل رسول الله صلی الله علیه وسلم، نبی علیه الصلاة والسلام بارک نه تپوس وکړو، فقال یا رسول الله، ای د الله رسوله، اذا نتصدق عن موتانا، کله چې موږ خپل مړو نه صدقې کوو یا ته موږ حجونه کوو یا دعاګانې کوو نو دې ثواب ته رسېږي که نه رسېږي؟ قال نعم، نبی علیه السلام بالکل رسي. ويفرحون به، په دې سره خوشحالېږي لکه یو کس چې تاسو په څه هدیه ورکولو تحفه ورکولو باندې خوشحالېږي. دا مړی هم دقسې خوشحالېږي او رسېږي ته. بیا د سعد رضی الله عنه هغه روایت راوړی دی چې مخکې هغه مونږ ذکر کړلو. بیا د حسن او د حسین رضی الله عنه په حواله باندې یو روایت راوړی، کانا دې دواړه وو چې د حضرت علي رضی الله عنه طرف نه به غلامان آزادول. دې ټول ثابته شوله چې مړو پسې صدقات ورکول او صدقې کول دعاګانې کول دا ته پیدا رسوي. بیا په دغه صفحه 177 باندې په جلد دریم کې عمدة القاري دغه آیت کریمه چې وان لیس الانسان الا ما سعى د سورة النجم 39 نمبر آیت د هغې بیا جوابونه کړي دي. دی وایي قلت اختلف العلماء في هذه الآية على 8 أقوال. علماء کرامو اختلاف کړی په جواب کې، نو اته جواب چې کوم دی کړي دي. یو جواب دا ده چې انها منسوخه بقول تعالی، د آیت کریمه منسوخ دی په دې آیت سره چې والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم، هغه کسان چې مؤمنان دي او بچي په دې پسې په ایمان کې تابعداري وکړي نو بچي به الله فرمایي موږ به دې مور پلار پسې ملحق کړو. نو دلته کې د آیت کریمه منسوخ شو په آیت د سورة طور 21 نمبر آیت باندې. دا قول د چا دی؟ قاله ابن عباس، دا قول د حضرت عبدالله بن عباس رضی الله عنه دی. دویم جواب د آیت نو دا دی انها خاصه بقوم ابراهیم و موسی علیهما الصلاة والسلام. دا قول چې کوم دی خاص دی د ابراهیم علیه السلام او د موسی علیه السلام په قوم پسې چې په هغو کې د بل چا عمل ورته پیدا نه کوله. واما هذه الامه، هر چې دا امت دی نو دوی دپاره خپل عمل هم پیدا ورکوي. وما سعى لهم غیرهم، او چې نور چا ورسه کړي او ته پیدا کوي. دا قول د حضرت اکرمه رضی الله تعالی عنه دی. دریم جواب دا دی چې المراد بالانسان ها هنا الکافر. الانسان نه مراد دلته ان لیس للانسان، د انسان مراد کافر دی. کافر پسې چا هغه عمل چې کوم دی فایده نه ورکوي. قاله ربيع بن انس، دا قول د ربيع بن انس دی. دغه رنګ څلورم جواب کوي چې لیس الانسان الا ما سعى من طريق العدل، په طریقې د عدل باندې د څه کړي دي نو بل ته طریقې د عدل باندې ترسيږي. فاما من باب الفضل فجائز، نو چې طریقه د باب د فضل چې الله په خپل فضل وکي نو دا جایز چې الله تبارک وتعالى په خپل فضل وکي دله چې کوم دی چې هغه عمل ورکي ول ثواب نه. دا قول د حسین بن فضل دی. پنځم جواب دا کوي چې معنی د یاد دار چې ما سعى ما نوا، یعنی هغه څه چې دې نیت کوي نو هغه بس شي چې هغه د خپل عمل دی او د خپل عمل نیت وکي. الا ما سعى من الا ما نوا، دا چې د کم څه نیت کوي د هغې ثواب ورته رسېږي، چې د کم څه نیت یې نه کړي د هغې ثواب ورته نه رسېږي. قاله ابو بکر الوراق، دا قول د ابوبکر او الوراق دی. شپږم جواب دا دی چې لیس للکافر من الخير الا ما عمله في الدنيا
فیصاب علیه فی الدنیا. وایي دا د کافر دپاره چې کوم دی څه خیر د بل چا عمل نه ورکوي. ته چې څه د نیکۍ کار کړی په دنیا کې به د هغې بدله ورته ورکړل کېږي، حتی لا یبقى له فی الآخرة شیء، آخرت ته به له هېڅ شی نه پاتې کېږي. دا قول د ثعلبي دی. اووم جواب دا دی چې ان اللام فی الانسان بمعنى علی، وی وان لیس للانسان، دا لام په معنی د علا کوي، وان لیس علی الانسان، یعنی په انسان باندې نشته دی. لیس علی الانسان الا ما سعى، په انسان د بل چا د عمل ګناه نشته دی، نه پې څه بار شته دی مګر هغه څه چې ده کړي دي. اتم جواب دا دی انه لیس له الا سعيه غیر ان الاسباب مختلفة، فتارة يكون سعيه في تحصيل الشيء بنفسه وتارة يكون سعيه في تحصيل سببه. دلته مراد څه شی دی چې د ده دا سعی ده، نو سعی د ده مراد ده، خو دومره دا چې سبب مختلف دي. کله کله سبب د ده دا سعی جوړه شي په تحصیل د شی کې بنفسه، او کله کله چې کوم دی سعی د ده په تحصیل کې په خپله سبب شي. نو دا اته جوابه مختصر د دې استدلال د دې آیت کریمه د معتزلو هغه عرض شو چې وان لیس الانسان الا ما سعى، د هغې دغه اته جوابونه شو. او کوم هغه مخکې بل استدلال چې کړی دغه حدیث پاک نه، نو پای کې مې درته وویلو چې هر چې دغه دی دا علم منتفع دی دا هم د مړي عمل دی، او هر چې صدقه جاریه ده دا هم د مړي عمل دی. خو ولد صالح چې دله دعا کوي نو دا دعا خو د غیر عمل دی، هغو ته رسېږي. او د دې حدیث مقصد دا دی چې دا انسان مړ شي نو دی په خپل عمل نشي کولی. دا خو صحیح خبره ده چې مړ شي نو بیا عمل دی کله کولی شي، خو د بل عمل د هغې نفي به دغه حدیث پاک کې نشته دی.